په کندهار کې نیول سوي تاریخي آثار د اطلاعات او فرهنګ ریاست موزیم ته وسپارل شول. د کندهار اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلین وایي هغه تاریخي آثار چې تېره میاشت امنیتي ځواکونو له لورې په کندهار کې نیول سوي وه د اطلاعات او فرهنګ ریاست موزیم ته وسپارل شول. تېره میاشت امنیتي ځواکونو په سپین بولداک ولسوالۍ کې 10 کیلوګرامه قلمي نسخې چې په غالب ګمان د کوشانیانو په دورې پورې اړه لري او 2.5 کیلوګرامه قیمتي خاوره په داسې حال کې چې په یوه صادراتي محموله کې پاکستان هیواد ته انتقالېدل د 2 کسانو سره یو ځای نیولې وه. د اطلاعات او فرهنګ ریاست د هنر او فرهنګ امیر عبدالشکور څپاند ویل چې مسؤلینو د یو لړ پلټونو او تحقیقاتو وروسته یاد نیول سوي آثار د کندهار اطلاعات او فرهنګ ریاست اړوند موزیم ته وسپارل چې وروسته به یې د مسلکي انجینرانو له لورې د پیژندنې، پاکارۍ او ترمیم چارې ترسره شي.